ستړی مسی. اسرائیلو ته په خیر شي. اسرائیلو ته جهاد پښتون ته چیرې لاړ شي. ګوره سعید صاحب د زړه سره پښتون ګوره تاسو پښتانه یاست، پښتو وایئ چې چیرې لاړ شئ یا په خیر راغلی یا په خیر راغلم ستړي مه شئ. اوس موږ تا ته که راغلاست وایو ستړي مه شئ په خیر راغلاست وایه د زړه سره څه وایه. اوس شروع وکړه. خبره داسې دی چې تا فتوا ورکوي شیګانو باندې، کله یو څه ورکړي کله جهاد یې ورکړي. شیګان دی لا اله الا کلمات وایي، ته دا لا اله الا کلمات وایي. د جهاد فتوا چا ورکړې؟ دا به زیادت نه وي له ما سره و د زړه سره. ته په کار دی هغه ته جهاد فتوی ورکړه، اسرائیلو ته یې ورکړه، کافرو ته یې ورکړه. اوس په کوم ځای کې ته په اسرائیلو سره په جهاد کې؟ الحمدلله. کوم ځای کې؟ په غزه کې؟ په غزه کې په کوم ځای کې؟ غزه کې نه یو خو انشاءالله. ښه راځه په خیر. پښتنه درنه وکړم یوه پښتنه سعید صاحب د زړه سره وکړه. ولې بالکل وکړه. ښه ابو بکر رضی الله عنه او عمر رضی الله عنه د دې په اړه باندې څه عقیده لري؟ داسې دی که نه، موږ د هر چا خپل هغه ریسپیکټ کوو. موږ نه چا هغه کوو چې چا پسې موږ خبرې وکړو، موږ بل چې وکړو، بل مذهب توهین هېڅ کله موږ نه کوو. عمر رضی الله عنه مسلمان و؟ بالکل الحمدلله. ښه عمر رضی الله عنه چې څوک پسې بد و رد وایي هغه مسلمان ده که نه ده؟ هغه د کافر دی. څوک هغه سیایي، څوک مولا علي سیایي، څوک شیعه تحفې ورکوي چې شیعګانو لپاره جهاد دی، نو هغه غټ کافر دی. یعنی د عمر رضی الله عنه چې څوک توهین کوي هغه مسلمان نه ده؟ بالکل. نو تا خو ټول خپل ملایان له اسلام وایستل دي، تا ټول کتابونه وایي د عمر رضی الله عنه په شان کې خبره کوي چې هغه له اسلام نه وتلی د مرتد سوی دی. ټول ملایان د سید جان د زړه سره په یو ډز باندې ټول له اسلام وایستل. ملایان هر ملایان دي، تاسو پر کې کیا ملایان دي؟ ملایان او فرق لري. تا لوی کتابونه یې لیکلي دي، لوی محدثین دي، فقها دي، لکه شیخ کلینی، لکه مجلسی، لکه طبرسی، مفید وغیره وغیره. دا ټول وایي چې عمر مرتد سوی ده العیاذ بالله. ته د دوی دا خبره منې؟ نه زه نه منم. افرین الله پاک دې تا ته د امام او په دې کې شک نشته څوک چې د امام علي رضی الله عنه ګستاخي کوي، توهین کوي، دا کافر ده کافر ده کافر. درې ځلې مې ګوره درته ووایي. ښه ته یو وارې چې ته بګن کې په هغه یوه بله تحفه ورکړې وه د شیعګانو یوه تحفه هغه د ورکړې وه جهاد هغه د ورکړې وه د دوی شای حلال دی. اصل کې مسلمان دپاره د کافر شای حلال نه دی. نه هغه خبره داسې وه، هغه خبره ډېره زړه سوې ده او تاسو ته د ما دا خبرې کټ کېږي، هغه ټوله خبره نه در رسېږي. ښه نو هغه مجلس تاسو که کله وخت کې څوک په ما پسې ویډیو جوړه کړي، ګوره سعید جان هر وخت کې چې د ما په اکاونټ کې ویډیو شیر سوله نشر سوله د هغې ویډیو زه مسؤل یم. صحیح. د ما په اکاونټ کې که کومه ویډیو شیر سوله نشر سوله نو هغې باندې زه مسؤل یم. داسې بل چا نشر کړي بل چا یو څه راپسې جوړ کړي وي د هغې زه مسؤل نه یم. د هغې پوښتنه له ما نه مه کوه. زه په هېڅ صورت د جنګ طرفدار نه یم، نه مې د جنګ چاته ویلي. ما تاسو ته قرآن کریم راخیستلی ده، یا الله کتاب مې درته راخیستلی چې راسه ته د عایشې رضی الله عنها توهین کوي، د ابوبکر کوي، د عمر الفاروق کوي، همداسې د ټولو صحابه کوي. ولې کوي؟ راسه میدان ته راسه. دا څوک کوي؟ غلط کوي، غلط کار کوي. نو د الله بنده خو ټولې کوي. زه به تا ته اوس کوم یو در وښیم داسې تا ته الله پاک ښه عقیده در کړې او الله دې په همدغې ښې عقیدې پسې روان که دا بېله خبره ده. امین. تا سره تاسو دا داسې د تاسو له خپله ځانو نه یاست خبر. ته لاړ څه د ما د قاري شفیع الله مومن اکاونټ ته لاړ څه چې تاسې څومره توهین. اوس ګوره عایشه رضی الله عنها د رسول الله بیبي وه که نه وه سیده؟ بالکل. شابس ګوره اوس دا د عایشه رضی الله عنها الله جل وعلا قرآن کې وایي دا د رسول الله بیبي ده او د ټولو مؤمنانو مور ده. اوس ته مؤمن یې ته د ځان مور بولې که یې نه بولې؟
داسې دی څه زه پرا داسې دوی هغه کې نه یم خبر نه اوسه پورې اوس زه الله چا سره ګوره نه څه دي اوسم. خبره اوس الله جل وعلا په قرآن کې وایي چې د رسول الله بیبیانې د مؤمنانو میندې دي ته مؤمن یې که نه یې زه الحمدلله مؤمن یم الحمدلله اوس الله پاک وایي چې د رسول الله بیبیانې د مؤمنانو میندې دي آیا ته عایشې رضی الله عنها ته د مور په سترګه ګورې که نه ګورې زه څه کومه دی دوی هغه کې نه یم خبر د شیانو کې. اوس قرآن درته وایي زه قرآن د الله کتاب درته را اخلم دا قرآن کریم خو به ته منې که نه منې بس زه به قرآن کې وکسم وګورم وکسه قرآن څه در سره موبایل خو څه زه در سره پراته علم ښه سید جان یو خبره علي رضی الله عنه سره فاطمه رضی الله عنها سره نکاح وکړل واده یې وکړل ښه کار یې وکړل که بد کار پوه نه شوم نظرات غواړم. علي رضی الله عنه سي له فاطمه رضی الله عنها سره واده وکړل ښه کار یې وکړل که بد کار وکړل ښه کار یې وکړ. چابس امام باقر علیه السلام چې د ابو بکر رضی الله عنه للمسی سره واده وکړل ښه کار یې وکړل که بد کار وکړل ام فروه سره بس ښه کار دی ښه کار شوی دی ښه کار شوی ده والته یو څه د خولو بنده سو خو خیر نبی علیه الصلاة والسلام چې له عایشې رضی الله عنها سره واده وکړل ښه کار یې کړی که بد کار کړی ښه کار یې کړی. نو ته ولې بیا سستی کوي چې وایې چې زه په دې اړه علم نه لرم خو قرآن وایي چې عایشه رضی الله عنها د مؤمنانو مور ده د رسول الله بیبي ده په دنیا کې به هم بیبي وي په جنت کې هم بیبي ده ها ما نور څه هغه نشته دی نور ما څه تا سره نور هغه کې دي کې څه ما هیڅ هغه نشته دی تا سره د عاشورا په ورځ باندې سید جان هغه ته موږ هر چي ته د ریسپیکټ کوو هر چي موږ اوسه پورې ما خولې نه ما هغه کې یا په ټیک ټاک باندې یا په چي باندې اوسه پورې ما یو غلط لفظ یو غلط غنه دی کړی ما خپل زندگی اندرسې تیره کړې دی خوشحالۍ کې هغه کې بل چا ته تکلیف نه در رسولی جابس سیاڅوک رسمي او ته څه وایي سیاڅوک د صحابه او توحید خارو خپلې ګیرې دی سید جان څوک چې د صحابه او توهین کوي د امهات المؤمنین او توهین کوي څه پیغام ورته لري هغه جاهل دی هغوی کې دماغ نشته دی هغه انسانیت الله خلدینه شابس منن خیر اوسې مننه سید جان ته د عاشورا په ورځ باندې ځان وهې عاشور د عاشورا په ورځ باندې ځان وهې ولې نه وایم دا په څه خاطر باندې وهې ګوره مو تا سره نور خبرې دي دا مو نه دي سزا سیا ځان یا مچې وایم ته کنه اهل بیت باندې دا اوس ته ما ته خبره په دې د سموږ باید اهل بیت ومنو خبره دار کنه سو اوسه کې تو مو سکله ویډیو ولیدله تو کسان کوم دي راغلل یې څه په شیګونو باندې جهاد کو پلانکای کو دستنکای کو ادي کې تو هغه خبرې کاټ کړل هغه تو ویل سو اوسه کې جهاد هغه به ورسته پټو ورکو نه زه تاسو سره دا خبره کې راغلم نور کې دا خبره سید جان نه د سوي نه چا کړی ده نه چا تر اوسه دوستانو یو انډیوال دی راغله مولانا نعمان صاحب نن دا ټول خبرونه کینه نو پرون دا خبره سوي ده بالکل الرحمن صاحب شیخ طاهر صاحب دا خبره سوي ده نه دا اورېدلې موږ دا ناس یو دا خبره نه ده شوې ورور د تا په حالت پوه شوی نه ما واورېدله داسې دی سو یو ته وویل څه نه یو کس اوس راغله هغه د جهاد د فضیلت په اړه باندې خبره وکړه چې د جهاد د فضیلت په اړه باندې یو خپرونه وکړه ما ورته په سترګو اول سر کې ډېرې ښکلې خبرې وکړلې د الله پاک نامې هغه ډېر ریسپیکټ سره ورسې د خبره وکړله چې شیګونو باندې پلنکای دی او دغه دی خو دې وجې نه مو غلط کمنټ وشولو هغه بدلون بخښنه غواړم سید جان د عاشورا په ورځ باندې ته ویل چې زه ځان وهمه آیا دا کار په 12 امامانو کې کوم امام کړی ته خو یې زه دا 12 امامان منم کوم امام کړی چې سبا زم ایزان در سره ووهمه دلته په لایف کې راځم شیخ طاهر صاحب ته هم چې زنجیران راولېږه
په زنجیرانو هم ځان وهم، په تور هم ځان وهم او په سوکانو هم ځان وهم، کوم امام ویلی چې دا کار وکړي انا دې زړه سره وش هغه هر څه دي هغه خپل ذکر دي. اوس که مې درته ثابت کړل د 11 امامانو مې درته ثابت کړل چې تاسو د عاشورا پر ورځ کوم کارونه کوي دا ټول د اسلام خلاف دي، دا ټول د رسول الله د اهل بیتو خلاف دي. بیا هغه بس کتابونو له امامانو هغه پرېږده هغه خپل ذکر پرېږده هغه خبرې نه مخته وړو مخته هغه نه وړو پرېږده، قرآن پرېږده، احادیث پرېږده، محمد رسول الله پرېږده، نو په څه شي در سره وغږېږي؟ شیخ طاهر صاحب دا کش کې تا جواب ورکړی وای.